او یا دوپلای چه در تغاگی جی حال در باندی راشی پیریان پیریان کوئی دوپلاو باجو تا در باندی حال راشی او ایمان دی داده چه در پیغمبر متعلق یا تپوسو شی تاکه دا چس نیش تا چه دا غیر جوابو چه منگ چه وارو دی خار که خزو با بیٹک ور کولو یاد دی چا تا خاریانو تپتا دا خزو با بیٹک ور کولو اس تے جنن تے انو بیٹک دینے نو دوپلائی ماری بے راوستی او دے خزی با اولو پٹے رنگ کے نو یور از منگم ما شمانو ور تناستو نو ایو خزی آوازو کو چی سبس پری آندی پئیے نڈے نکل جاون نو منگا پاس نا پسوری کے ور تکتا یوی وی چو جوانا مرگ بو تھے بیٹھین نو یوی خزی پا خواب دے خزو پانے کولی ا د پانو لخت را پس پاس راوړه ا زما مرګره خو یووالو ما چې منډه کړه د پوړو نوم ور پسې وګرځې نو سر به را ببر کو دبلې بغه گی دی او غیب ورته پیریان پیریان کو ستا په دې پیښور کې دا دورم تیر دی چې سړوله به بیٹک ورکول لرګي به دوه ځوړم کې او پاس به پیو بل لرګي دغه کو دبلې بغه گی دی او خپو کې به ورته پړي واچول سړی به سر لام دے اوخ پے پاس وڑن تو پیریان پیریان دے کو کورتوے جی پیریان پیریان کے پیغمبر باندی ولی امتیان کے دو دقی لکھو تکڑے ہوئی ننستا ملک تول کنجر شو اگا کم کنجر توب او ڈم توب دے چی پا پاکستان چه واحد ملک پٹولا دنیا کے پاکستان دے چی دے کہ ایس پابندی نشتا کسوک آوازو کی جزا خدای ما پدے ام پابندی نشتا کسوک آوازو کی جزا پیغمبر ما پدے ام پابندی نشتا کسوک آوازو کی جزا مجدد ما پدے ام پابندی نشتا کسو کاوازو کی جزا مجتہد ما پا دیم پابندی نشتا اگرچہ کم ملک قانون صحیح وی او یو سڑے ہوئی جزا مجتہد ما اس خپا نشئی مجتہد فکی بانے خدا راستی کا تاسو پا خوب کیم چرتا لی دلے گا واسی گرمی دار آوی تی یہی پا تختو مختو ناس یہی ہو سچل دے جلسہ دا ہے آده دغو کار ده ده گونگیانو لکه یو گونگی چه بل گونگی سر مخامخ شیورتا نیانو ابر جانو نو یو دیان پر هن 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 پوی گو بل اس دا قوم مزاج دا سی گرده دلے ده چه پدی خبر آدو پوی گی نا دے طرف تن اس دے ناراضی اگرچہ علماء لگی آئی خود دوی پا جولائی کی اس ذکر نپریوزی چھ دے فن سر دوی تعلق نشتا اس دنیا کے اوگو رہتا سو علیکہ ام سنگا شہر دے ام واہ لنگڑا ام لنگڑے دیکھ لنگڑے سب بلاور دے نن یو دکاندار نما تپوسکو مالکہ دا ہمون خبل شان رنگ دے وی دی دا چونسا ہمون دی نو لنگڑاو چونساو مالواو درشائیو دا نامی دکاندارانم پی جنی دا غی وجہ سدا چاگی کی ظاہری طور مفاد گوری چه بھئی لنگڑا خلق زیاد خوخی چوسی زیاد خوخی مالوا زیاد خوخی اگر اوڑی او خلق تے خرسی او نامی ازدکلی دی اس کا ورطا ہوئے چه تبا تابعی ستا ہوئی تا دینا پوئی اس ما ہوئی کا نا تبا تابعی او میوی منڈای خلقو تاسو پدا تاسو بل مزاج دے تاسو مزاج سے پوئے گا
زکا ستاسو مزاج څه دی خپه نشي یو که خپه شي یو کروڑ زر خپه شي زما به څخره د لارې واړو ستاسو مزاج زه پوه یم د ګونګټ او د بورا یارانه وه د ګونګټ او د بورا بورا به هر وخت ګونګټ له راتلو ګونګټ ته وی چې یو ورځ خو تم زما ځای ته راشه تم راشه هغه وی زه څه کوم خو ته راځې وی نه راځې به سبا به زه راځم تا به بوزم ګونګټ ډه کې خیال وکړو چې د بورا ځای ته لاړ شم د ده خوراک خو د ګلونو رس دی او زه دا بله بلا خورم نو زه به هلته کوم څه خورم به څه خو ځه په فن کیریر کې به خپل راشن ځان سره یوسم نو یو دوه روړۍ د غلو جوړې کړې دي یوه په یو سپېږمه کې ایښي او بله په بله سپېږمه کې بورا راغلی دی ګونګټې بوتلی دی چې بوتلی دی نو بورا ورته وایي چې دا ګلونه وګوره دا ګلونه وګوره دا ګلونه دا بوی وګوره دا بوی وګوره دا بوی تر ماښامه یې ټول ګلونه ورته وښوده ماښام یې ورته وایي چې څه په مزه پوه شوې وایي چې څه وې څه بوی موی درغی د دې ګلونو وایي نه هېڅ نه وایي نه هېڅ نه خدای راستیکه پرې پوه یم ولې بیړه دې غر کشه زما زړه وچاودو تا ته په ګلونو خودو خودو او تا له اډو بوی درنه راغلی ما له بیا څه بوی راغلی وی سپېږمې ورته داسې کړې چې په کې ګولې پرتې وي نو ستاسو بل مزاج دی ستاسو مزاج د دبلو د دوپلو د باجو دی او ستا بیایي دا دا لکه مونږ پسې شپه ورځ ګرځي دا لاندې ناستې شنو جامو والا خو دنه تپوس وکړه چې مولیانو پسې ګرځي تابعي پېژن داسې د مولیانو جلسو ته تاسو هم راغلي تابعي پېژنئ تبه تابعي پېژنئ مجتهد پېژنئ بله ورځ جمعې په مونځ کې یو سړی راپاسېدو ما نه یې تپوس وکړ مونځ کې راپاسې وی چې مولانا صاحب په دې مې پوه کا چې خدای ته پته وه چې په هر پیغمبر کوم امتحان کیږي دا پیغمبر به د دې امتحان کې کامیابیږي نو بیا په خدای امتحان ولې کولو خدای ته دا پته نه وه چې زه ابراهیم ته وایم چې زه حلال که نو حلالی دی دا ورته پته وه که نه وه نو چې خدای ته پته وه نو زه یې په بیا ولې حلالولو یو خو خدای ته پته نه وه ورته وایي چې زوی حلال که نو دا جدا خبره ده یو خدای ته پته وه چې دی په زوی حلالولو کې زما حکم مني نو بیا پې خدای امتحان ولې کولو ما ورته وایي چې هلکه ته څه کار کوې وایي چې جي زه دکاندار یم مال دا خبره دې کوم ځای نه زده کړې ده وایي زه جي چې په ښه او بد پوه شوی یم نو زما د دین سوالات په دماغو کې چې راځي نو زه علماو پسې ګرځم او پوښتنې ترې کوم او ځان پوهوم نو استاد ابراهیم علیه السلام د قربانۍ کیسه کوله نو دا سوال مې دماغ کې راغی او د دې جواب وکړ چې خدای ته پته وه چې دی په زوی حلالولو کې کامیابیږي نو بیا یې زوی ولې پې حلالولو د ذکریا علیه السلام خدای ته دا پته وه چې په ونه کې باره کیږي او دی به غږم نه کوي نو ولې پیاره کړو په ونه کې ولې دا سوالو جواب تاسو پوهېږي نن ستا ملک د سوټمارې زوی به راپاسي او هغه به ووایي چې زه کمیونست یم زه سوسیالیست یم تاسو کې دا چستا یا دا اهلیت در کې شته چې ته دې یو کمیونست جواب وکړي اسې نیغکي خو ډېر یې که نه په دې لاره زه کله تېرېږم داسې داسې ګرځې
هغه کم کنجر توب او دم توب دی چې په پاکستان کې نشته. قدم بیرته د ویسیارونو دکانونه دي. حکومت مهرباني وکړه ویسیار نه ټیکس لري کو چې دا قوم محروم پاتې نشي. نستا د قوم بچی تبا کیږي لګیا دی په ویډیو گیمونو کې. ټوله ورځ ستا دا ماشومان ویډیو گیمونه کوي لګیا دي. د شپې دا نوجوان طبقه وی سی آر یو سی او لس روپئے ٹکٹ پہ لگے او پکور کے دا تمام لنڈرانو میلہ جوڑا کری. حکومت دیتا ہوئی ملک دیتا ہوئی وطن دیتا ہوئی چاکہ جی دا حیا او دا غیرت او دا شرم نم و نشان نہیں دا ملک دیتا. مونگ خو دیکھو گو رکھ چکسر کر مونگ خو دا سی پدی ملک کی اسی گو لکا دا کمیٹھے دا غلو لارائی کے سڑے ناس کی دا غلو پا لارائی کے منس کے ناس کی ہو گیر چاپیر رہا نستا سے سوٹے پرکی دا خدا سی ملک. ما دا دنیا ملکو نلی دلی دی دمرہ بے اصول ملک دمرہ بے قانون ملک ما پا دنیا کے ندے لی دلے لکستا پاکستان کے ار سڑے پا کے غل دے داکو دے ظلوے غلے جماعت کے ناستے ظلوے غلے تمال راشے استاجی پلار میں مر دے سمرہ کا پن روڑا ما زویم سلویخ گزا استمان دا تا پوسکولے شی چھ سلویخ گزا بانی سکے بیڑا دے غر کا شا آل تکا غک کے زدی شرموم چھ پلار لکا پن نشی روڑے تو سلویخ گزا بات سکے جی دا دا پاسا پی سادر دے دا کسوڑا دا دا لنگ دے او دے پلانے دے او دے پلانے دے او دے پلانے دے زلوے غالے دے جنے پس پس چلی لار پسے دے چی فاتحہ را لے گے نو چکنی مردیم ور سرکوا چی خلائے ترسکو نکی سلوے اخترزے تیری بربادی میں ہے میری آبادی کراج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج ستاچے قرآن شی دماغ والم گرش زلوے غلی پیر جی پیر جی پخپور کدہ دخپور پر وطکہ پکر ہوئی دی خدا ناسو تباہ کا باپا کے چارا ہوئی لا الہ الا اللہ مطلب پوئے گئی وہ ایتا سو طول ناستے پوئے گئی تا سو پوئے گئی لکا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سبانا لا الہ الا اللہ دامانا چنشت دے ایسو دسر ٹکے دو قابل اوئے ٹھول اوئے نشت دے حصو دسر ٹٹے دو قابل اللہ مگر دا خدا ذات کے سر دے کد چاپ مخ کی ٹک کو دا اسلام نبار ہوا تے سر بت بل چاہتا سنگٹی تے ننمون تباولی شرمی دلی ولی چی زمان سرونا دے انسان پا مخ کی ٹیٹی گی ستاسو دوا پا کار دا دو سلوے اخکالا کے دا پاکستان دا سنبے اوش لے دا پا ما باندے او زمان سر زان تا ٹیٹ نکرو واللہ کے ٹیٹ کم ورطا چی اوز آیا میں علال کی
دا وزیران مزیران تاسو چې وزیرو گئے وزیر رہا وزیر رہا صد مور پر کٹے دے را گئے خانہ دے خراب شب دیڑا دے غر کٹا وزیر رہا گئے وزیر دا وزیرانو باندے خدا کزا خر دیران تراکا گئے خر یا دوی تا زد کار نو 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 تاسو سا پرسے دل سپیگمی نیولی ٹولا اور دبی پا درب دروازوں کے گر گئے درخواستم پلاس اللہ پاک سر اسوا کریئے اور ذلیل کریئے کمیٹائی تور شئی جی ہم اپریٹر میں برتی کا اپریٹر میں برتی کا نہ کمیٹائی تارپیٹو ہوئی جگہ نگی جگہ نگی بیا سپیرر آروان تاسو بخدای نور خراب ہے نور با تباہ کے گئی نور با رسوا کے گئی نور با ذلیل کے گئی زکر چی تاسو دا خدای اثر پریخی دا او دا بندہ اثرم نیولی دا تاسو وائی چی دا ممبران نجوڑی گی دا صوبائی دا دی علاقی ممبر سوک دے صوبائی ہاں مبارکم شاہ حرم شاہ مبارک شاہ منڈی لگے دلے وہ پیفت آباد کے دو ممبرانو پنزوس روپو تا غیرہ سے دلے وہ پنزوس لکھو تا منڈی لگے دلے چھے الیکشن شے دے پدے طرف ہم لی دلے دے اے اپشا سے ہاں پوست پرے کرو نو بیابن یعنی پدے دو سلوے اخکالہ کی تاسو کی چھے ہوش رانک ہے سا اقل در کی رانک ہے دا بندہ اسرام بکاوا شایب نے ادھم دا نوابی لباس بدل کا ینا دا نزان دا محمد دا چمن گل کا رستو کا کارون دا دنیا عشق اول کا کرپ عشق دیو کی عاشقان پزان لکونا زبا ممبر تا ورگم درخواست بنا جی ہیں دا زبا ممبر دا دی گر گرونا نی سمو بیتی کوم بے یا بتا زما کسا کی کر دی دیں یا بتا تالا مینہ تکو مزارہ بکو تیر ورزو کے زمانگ دے کسی اوبا بانگے چھے اوبا بانگے آج چیف افسر تا میں ٹیلیفونو کو ماوے چھے پچو بیس گینٹو کے دا اوبا کولاو نشوے اوستادا ٹولا کمیٹائے ما سنگسار نکنو زبا دا سڑینا نیم پیدا چھے میں کتا دے شپیش پہ لے بر راگے اوبا کولاو کو دا سے درخواست پلاس گر گئی دا خدای رانی ولی ہے خدای زلیل کئی تاسو دا کچھ دا خدای سرم پریخی دا دا بندہ سرم نی ولی کچھا پیر صاحب لور شی تاسو وائی چھ بس خدای کم کارنی شی کولی دے کولی شی اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا لِلَّهِ خدای چھ کم کارنی شی کولی دے کولی شی کائنات طول خدای تا محتاج دے یو لک سلیر زر پیغمبران طول خدای تا محتاج دی او خدای اچھا تا محتاج نہ دی کم سری چستا سکرانی تلاس نیولی آج زان لدواو کی چیز سکرانو نخلاش نی زان لدی دواو زمانگ دا قبائل چی دی پیر لبراشی چی پیر سے قربان دے شم دے دوانا میں ونا باس قربان دے شم اے دوانا با میں نو باس آگا پوری کم واسکٹ آگستے دائی خدای دے کامیاب کا خدای دے دا سے کا تاسو خیال رہا ہے نو عرض میں دعو عزیزان چی موحدین جور شئی یو خدای سر رابطہ و تعلق پیدا کئی یو خدای پسائی مانو کی اپی جنئی اس نن تا مسلمان تا دا پتہ نشت از ما مرگرہ ہوئی دا حضرت عثمان قصہ ہو کہ اے گل ضروری ہے دماغ خراب ہے تیرا پاگل ہے